د عملګرو ملتونو امنیت شورا په یو ناست کې د دې شورا د 150 دایمي او غیر دایمي دا غړو په اکثریت له طالبانو سره د تعامل سرنګوالي پاړه یو پریکړه لیک ته تصویب کړ دغه پریکړه لیک د روسی او چین په دوو مخالفو او 1200 موافق راي سره تصویب شو د امنیت شورا پریکړه لیک د عملګرو ملتونو د سرمنشي ځنګړي استاذي فریدون سنرلي اوغلو لخوا د وډان ديزونو د دا پلي کول په چوکات کې تصفیه شو چې لمخې تمه کیږي د امنیت شورا طالبانو سره د ډیپلوماټیک او اړیکو لپاره یو ځانګړی استاد یو ټاکل شي د دغه پریکر لیک تصفیه د امریکا، جاپان او متحده عربی اماراتو په ګډون د یو شمېر هیوادونو لاملاتړو هرکاري سره مخ شوې ده خو په ملګرو ملتونو کې د دا برېټانیا دایمي استاد باربرا وډوارد په دی ناست کې ویل چې طالبان باید خپل نړيوالو مکلفيتونو ته غاړه کېګ دي هغه زیاته کړې ده طالبان اړ دي خپل نړيوالو مکلفيتونو عملي کړي او هغه پالیسي سمدستي لغوکړي چې د خزو اساسي حقونه او ازادي محدودوي د دغه افریقا لیک په مسوده کې چې د جاپان او متحده عربي امارات له فاوچمتو شوې دغه دواړو هیوادونو د افغانستان په تړهو لنړيوالو او سیمایي زلوب غاړه غوښتې چې د غوډانډیز عملي کړي دغه پریکړه د 15 هال کې تصویب شوه چې څو رازولاندی په ملګرو مللونو کې د دا افغانستان دایمي دا استاذ نصير احمد فائق د دي شورا پر واستې ناس تک ویلي وو چې د افغانستان خلک له طالبانو سره د نړي د تعامل مخاليف دي